بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا پیغام پختو ٹی وی قدرمنو کتونکو، رمضان داسې یو میاشت چې عبادتونه پکې له نورو میاشتو څو چنده ډیر فضیلتونه او ثوابونه لري. په دغه میاشت کې ډیرې داسې پوښتنې او مسائل دي چې عوام مسلمانان یې زده کړي او پوهې ته اړتیا لري. په دغه سلسله کې نن زموږ سره په سټوډیو کې میلمه دی محترم شیخ ابو حسن محمد علی المدنی حفظه الله، چې د دوی نه موږ یو څو پوښتنې کوو او دوی به راته د قرآن او حدیث په رڼا کې ځوابونه راکوي. شیخ صاحب محترم بخیر راغلی. مننه جی، بارک الله فیکم. شیخ صاحب محترم، په رمضان کې که د عمرو فضیلت راته بیان کړئ. الحمدلله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عمره د الله رب العالمين د کور د بيت الله د المسجد الحرام دغي د طوافنا عبارت دي، او د رسول الله صلى الله عليه وسلم د مسجد المسجد النبوي د هغې په معنا باندې دي. نو د عمرې فضیلت عام چې کومه دی، هغه خو به انشاءالله هر مسلمان ته معلوم وي. هر مسلمان عمرې کوي تقریبا، د دې اهتمام کوي. لیکن په رمضان کې د عمرې خاص فضیلت د احادیثو په رڼا کې بیان شوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یوې صحابیې ته، هغې ته وایي چې تا ولې په رمضان کې عمره ونه کړله؟ نو هغه ورته څه عذر بیان کړو چې موږ سره سورلی نه وه الى غیر ذلک. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه په اوږد حدیث کې ورته په اخر کې وایي چې کله را روان رمضان بیا راشي، نو ته چې کومه دی نو خامخا په رمضان کې عمره وکړه. ولې؟ فانها تعدل حجه، ځکه چې دا عمره چې کومه ده، دا په رمضان کې د یو حج عمره ثواب لري، د هغې سره یو شان برابر اجر الله رب العالمین په دې باندې ورکوي. نو حج چې هغه تقریبا عام مسلمانان د دې طاقت نه لري، وسایل نه لري، او د چا چې کومه دی نو د عمر داسې تقاضا وي چې د هغې د وجې نه د حج په هغه ګڼه ګوڼه کې شرکت نشي کولی، یا مالي لحاظ سره یو انسان کمزوری وي هغه حج نشي کولی. لیکن که په رمضان کې څوک عمره کولی شي، الله رب العالمین ورته د دغه حج اجر ورکوي. او د دې وجه دا ده، علما کرام د رمضان کې د عمرې چې دا خاص فضیلت بیان شوی دی، دا خاص اهتمام چې بیان شوی دی، د هغې وجه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو صحیح حدیث کې فرمایي چې صلاة فی مسجد هذا افضل من الف صلاة فیما سواه الا المسجد الحرام. یو مونځ کول، رسول الله فرمایي چې زما په مسجد کې، یعنی په مسجد نبوي کې، د مدینې په مسجد کې، دا غوره دی د هزارو د زرو مونځونو نه. یعنی چې په عامو مساجدو کې یو سړی هزار مونځونه کوي او په مسجد نبوي کې یو مونځ، نو د دې اجر سره برابر دی. د دې بیا دا معنا نه ده چې ګنې سړی مثلا په مسجد نبوي کې یو مونځ وکړي نو دا باقي زر مونځونو ګنې ده ته معاف شو. نه، د دې دا فضیلت چې کومه دی، د دې دا برابروالی او دا مساوات چې کومه دي، دا صرف او صرف په اجر کې دی. په مونځ الله رب العالمین یو خدا په انسان باندې فرض دی، واجب دی. د دې نه علاوه الله رب العالمین د خپل د طرف نه په دې باندې اضافي اجرونه هم ورکوي. نو دغه اجرونه چې الله رب العالمین په زرو منځونو باندې په عامو مساجدو کې ورکوي، دغه اجرونه ټول الله رب العالمین په مسجد نبوي کې صرف او صرف په یو منځ باندې الله رب العالمین ورکوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په مسجد حرام کې یو منځ چې کومه دی، نو دا بیا په سل زرو باندې، یعنی تقریبا په یو لاک په اندازه باندې، د دومره منځونو په اندازه باندې، او د هغې په مرتبه کې الله رب العالمین د انسان له اجر ورکوي. یعنی چې یو کس په مسجد الحرام کې، یعنی په کعبه کې، په مکه کې یو منځ صرف وکړي، نو د دې اجر ول الله رب العالمین د یو لاک منځونو ورکوي. یو لاک منځونه انسان تقریبا په که چرته وکړی شي او چرته راګیر کړی شي، نو ډیره غټه زمانه ده آیلی چې په ډیر وخت کې انسان داسې کولی شي چې هزار یو لاک منځونه برابر کړي. حالانکه الله رب العالمین د انسان نه دا یو غټ فرصت او یو غټه موقع ورکړې ده چې په یو مونځ باندې صرف الله رب العالمین د انسان له په حرم کې د یو لاک د مونځونو عمره ثواب ورکوي. او بیا چې یو سړی عمرې لځي، تقریبا نارمل یو انسان شل ورځې، یوویشت ورځې دا د هغې په عمرې کې تیریږي، د توافونو، د دعاګانو، د قیام الليل او د تلاوتونو، د دې نه علاوه چې د انسان مونځونه صرف برابرېږي، نو په مکه کې کم سې کم لس ورځې، دولس ورځې دا د انسان په مکه کې راځي، چې په دې کې روزانه تقریبا پنځه مونځونه چې د دې نه څو جوړېږي، همدغه رنګې لس یا اولس ورځې په کم حساب سره
دا په مدینه کې راځي په مسجد النبوي صلی الله علیه وسلم کې او په دې کې چې څومره منځونه راځي چې دا ټول منځونه سړی جمع کی او د مدینه یو منځله په زرو کې ضرب ورکوي او د مکې مکرمه یو منځله سړی په یو لاک کې ضرب ورکوي نو د دې نه یقینا چې یو غټه ذخیره الله رب العالمین جوړی د دې انسان لپاره چې دا فضیلت صرف او صرف د عمرې کولو په رمضان کې الله رب العالمین دا اجر ورکوي. بل خبره په دې کې دا ضروری دا یو تنبیه ده چې الله رب العالمین چې په دې یوې عمرې باندې د حج مره ثواب ورکوي، تعدل حجة یا تقضي حجة په مختلفو روایتو کې داسې الفاظ راځي. نو د دې مقصد هیچرې دا نه دی چې ګنې په چا باندې حج فرض شوی وي او هغه په رمضان کې عمره وکړي نو ګنې د ده نه دا حج دا ختم شو او دا کومه فریضه چې وه په ده باندې دا ګنې د ده نه ساقط شو نه دا معنا نه ده، بلکې د دې مقصد دا دی چې الله رب العالمین په حج کې یو خدا په انسان فرض دی، یو په دې کې چې اضافي کوم اجر الله رب العالمین یو مسلمان له یو حاجي له الله رب العالمین ورکوي، نو د قمره اجر چې کومه دی الله رب العالمین یو انسان له په یوې عمرې باندې چې دا عمره په رمضان کې وي الله رب العالمین والله په دې باندې اجر ورکوي. شو صاحب، د رمضان په آخر کې داسې لس ورځې چې دا خلک په جوماتونو کې بیا کښېني او بیا اعتکاف کوي، په دغه اړه باندې څه رڼا واچوي؟ اعتکاف د دې د فضیلت نه مخکې پیژندل پکار دي چې اعتکاف څه ته ویلی کیږي. دا په لغت کې یعنی د عربۍ په عامه معنی کې المکث یا المکث ته ویلی کیږي، په مسجد کې یا په یو ځای کې اوسېدل او ځان بندول، په هغه ځای کې ځان پابند کول، دې ته اعتکاف ویلی کیږي. په اصطلاح کې یعنی په شرع کې اعتکاف څه ته ویلی کیږي؟ دا په جوماتونو کې او په مساجدو کې چې سړی خلوت اختیار کړي هلته کې پاتې شي نو دې ته اعتکاف ویلی کیږي. بیا دا اعتکاف کله ناکله یوه ورځ هم وي، کله دوه ورځې هم وي، کله درې ورځې هم وي، مختلفې کیدلی شي. لیکن په رمضان کې اعتکاف چې کومه دی، د دې بیا یو خاص کیفیت دی، د دې یو خاص فضیلت او یو خاص اهتمام د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اقوالو او د افعالو نه معلومیږي. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کانا یعتکف العشر الاواخر، رسول الله صلی الله علیه وسلم به هر رمضان کې اخرنۍ لس ورځې چې کومه دي په دې کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف ته کیناستلو، په مسجد کې به کیناستلو، د الله رب العالمین خاص عبادت به کولو. او په حدیث کې تر دې پورې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به شد مئزره، رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل کمربند چې ورته ویلی کیږي هغه به کلک وتړلو، چې دا کنایه ده د ډیر زیات کوشش نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې اخرو لسو ورځو کې زیات عبادت کولو د اعتکاف په وخت کې. او په دې کې به د خپل کور او د خپل اهل د هر څه نه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان جدا کړو، او په دې کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رب العالمین عبادت کولو. بیا فرمایي چې بیا یو ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د رمضان د اخرو لسو ورځو اعتکاف پاتې شلو، نو په دې کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په را روان کال کې د هغې هغه جبیره هغه په دې طریقې سره پوره کړل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا شل ورځې اعتکاف ته کیناستلو. یعنی په دغه کال کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د لسم د رمضان نواله تر د اخر د رمضان پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف ته کیناستلو. نو دا یقینا په دې باندې دلالت کوي چې د اعتکاف په رمضان کې یو خاص اهمیت دی په عامو مسلمانانو باندې چې هغې په اخرو لسو ورځو کې اعتکاف کوي. نو د دې اهمیت د دې وجېنه هم دی چې اخرنۍ لس ورځې چې کمی دي په دې باندې الله رب العالمین قسم کړی دی چې والشفع والوتر، زما دې قسم وي په څاښتو ورځو او په جفتو ورځو، چې په هغې کې اکثره منفسرین دا فرمایي چې د دې نه د اخرنۍ لس ورځې د رمضان چې کمی دي العشر الاواخر چې ورته ویلی کیږي د دې نه دا مراد دی. او بیا علما کرام دا هم فرمایي چې الله رب العالمین په څه شي باندې قسم وکړي نو دا د دغه شي په عظمت او د دغه شي په اوچتې مرتبې باندې دلالت کوي. نو یو خدا چې الله رب العالمین په دې باندې قسم کړی دی. بله وجه د دې دا ده چې دغه لس ورځې چې کومه دي په دې کې قرآن کریم نازل شوی دی. نو د قرآن کریم د نزول ورځې چې کومه دي دا میاش خو رمضان دی، لیکن په رمضان کې بالتخصیص بیا دا اخرنۍ لس ورځې دي. او بله وجه د دې دا هم ده چې ليلة القدر چې ان شاء الله فضیلت به بیا موږ بیان کړو، کله د ليلة القدر شپه چې کومه ده هم دام د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه او د صحابه کرامو د اقوالو نه داسې معلومیږي چې دا په دې اخرو لسو ورځو کې ده. نو که په دې کې یو انسان اعتکاف کوي، ځان د هر څه نه فارغوي، د الله رب العالمین په مساجدو کې په هغې پورې ځان خاص کوي او د الله رب العالمین عبادت کوي،
نو دی انسان ته دا موقع او دا چانس زیات ملاویږي چې دا به دا ليلة القدر خامخا راګیر کوي، ځکه دی خامخا عبادت کوي. نو که چېرته راګیر نم کی او لږ ډېر عبادت هم ده په دغه شپه باندې وکړي چې بل انسان ته داسې چانس خاص نه ملاویږي، نو الله رب العالمین دی له په دې باندې د ليلة القدر د شپې چې کوم اجرونه دي دا ولې په الله رب العالمین ورکوي. نو په رمضان کې د اعتکاف خاص اهمیت او خاص فضیلت هغه د دې وجې نه دی. ډېره مننه شیخ صاحب. شیخ صاحب، که دا زموږ کتونکو ته واضح دی چې په اعتکاف کې باید معتکف کوم کس چې د اعتکاف کوي هغه باید څه شي نظام وساتي؟ په اعتکاف یو اوله خبره خو دا ده، لکه څنګه چې مخکې وشو چې اعتکاف صرف او صرف په مساجدو کې دی، هغه د رجالو د سړو دپاره هم اعتکاف په مساجدو کې دی او د زنانو دپاره هم، که چېرته انتظام او بندوبست برابر وي، د فتنې خطر پکې نه وي، داسې بل کوم څه مانع نه وي، خاوند ورله اجازه ورکوي، نو د زنانو دپاره هم مسجد د اعتکاف ځای چې کومه دی دا صرف او صرف مساجد دي. په کور کې اعتکاف د زنانو دپاره نشته دی. نو اوله خبره خو دا ده چې سړي باید کم خلک چې اعتکاف ته کښېني دا د زنانو وغیره نه د هغې سره د هغې نه ځان وساتي، د هغې سره چې په عام اوقاتو کې چې څه الله رب العالمین د هغې دپاره حلال کړي وي د یو خاوند دپاره د خپلې زنانه سره، نو هغه په اعتکاف کې چې کومه دي نو دا حرام دي، دا به نه کوي. بله دا ده چې په اعتکاف کې به د مسجد نه بغیر د ضرورت نه بهر ډېر زیات نه وځي، لرې به ډېر زیات نه ځي تر څو چې اشد ضرورت نه وي، او که ډېر زیات اشد ضرورت شو نو په هغې کې بیا وتلی شي چې د هغې د تفاصیلو انشاءالله بیا نور کوم مواقع دي. نو بل اختصار دا چې ډېر زیات به د مسجد نه لرې نه وځي. نو همدارنګې د لغویاتو او د عبسیاتو نه د دې نه په عام اوقاتو کې هم ځان ساتل پکار وي، لیکن په رمضان کې او بیا خاص کر معتکف دپاره چې یو کس اعتکاف کوي هغه باید ځان د لغو کارونو نه خاص کر د غیبت نه ځان وساتي، چې زموږ عام مسلمانان چې موږ ګورو یعنی د هغوی په اصطلاح کې او د هغوی په نظر کې چې کوم اعتکاف دی هغه ډېر زیات آسان دی چې راشي صرف مسجد کې کښېنه او ګروپونه یې جوړ کړي په هغې کې مثلا غیبتی کوي، یا مثلا په هغې کې حتی دې پورې موږ کتلي دي چې اخبارونه ګوري، یا په هغې کې چې کومه دی نو عامې د دنیا هغه بیهوده خبرې کوي. نو په دې طریقې سره هغه خپلې شپې رالنډۍ چې دا یقینا په اعتکاف کې نه دي پکار. نو همدارنګې بعضې کارونه دي چې هغه په اعتکاف کې د هغې خاص اهتمام پکار دی، چونکې د اعتکاف مفهوم او د هغې کوم تعریف چې دا مخکې تیر شو چې دا د الله رب العالمین دپاره، د الله رب العالمین ته د نږدېکت دپاره مساجدو ته راتلل دي، د خلکو نه خلوت کول دي، د خلکو نه جدا کېدل دي. نو دا په دې معنا باندې دی چې ته به د الله رب العالمین عبادت کوې، چې دغه عبادت روژه ده او دغه عبادت چې کومه دی نو د قرآن کریم تلاوت دی، دا دعاګانې کول دي، دا چې کومه دی نو قیام الليل دی، دعاګانې همدارنګې قیام الليل، تراویح، تهجد و غیر ذلک، دا چې کومه دی نو کول دي. د دې نه علاوه که مباح دنیوي خبرې هم وي، که د دې نه هم انسان ځان ساتي نو دا ډېره زیاته وسیخه خبره ده. ډېره مننه شیخ صاحب. یو پوښتنه ده چې ځینې خلک یې نن سبا کوي او علما ورکړي ډېری اختلاف هم لري، آیا اعتکاف د مسجد حرام، مسجد نبوي او مسجد الاقصی نه بغیر د نورو زموږ ستاسو عامو جوماتونو کې هم جایز دی؟ چونکې دا د علماو په منځ کې یوه اختلافي مسله ده، لیکن موږ به اکتفا په د علماو کوم عام قول چې دی، یعنې د جمهور علماو چې کوم مسلک او کوم مذهب دی او د هغې چې کومه فتوا ده هغه دا ده چې د مساجد ثلاثه نه علاوه په نورو مساجدو کې هم اعتکاف کیږي، او دا چې کومه دی نو صحیح دی. اگر که بعضي علما په دې باندې کلک دي چې نه، لا اعتکاف الا فی المساجد الثلاث، اعتکاف صرف او صرف په دریو مساجدو کې کیږي چې هغه مسجد الحرام دی او مسجد نبوي دی او ورسره بیت المقدس د فلسطین کوم مسجد چې دی قدس هغه دی صرف. لیکن د عامو علماو قول چونکې د جمهور علماو دی د هغوی دپاره خپل ادله دي په دې باب کې، نو د هغې په رڼا کې موږ دا ویلو شو چې اعتکاف په هر جامع مسجد کې دا صحیح دی، والله تعالی اعلم. قدرمنو کتونکو، د یوې لنډې دمې نه وروسته بیا ستاسو سره حاضرېږو. قدرمنو کتونکو، له یوې لنډې دمې نه وروسته یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. شیخ صاحب محترم هم راسره موجود دی، د دوی نه به نورې پوښتنې کوو، دوی به د قرآن او حدیث په رڼا کې ځوابونه راکوي. شیخ صاحب محترم، د لیلة القدر په اړه او د هغې د اهمیت په اړه ليلة القدر يعني هغه شپه چې دا د قدر والا شپه ده، دا د رمضان د تحفو او د کنوزو د خزانو نه یوه مهمه یوه غټه خزانه ده، بلکې داسې کې ورته وایي چې د انسان په ژوند کې چې الله رب العالمین د انسان له غټ نعمت ورکړی دی، دا امت په الله رب العالمین خاص کړی دی، نو دا په ليلة القدر باندې الله رب العالمین خاص کړی دی.
دا ليلة القدر شپه چې کومه ده لکه څنګه چې دا د نوم نه معلومیږي دا د قدر او د اهمیت او د یوې غټې منزلې او د غټ اجر والا شپه ده او دا شپه چې کومه ده نو دا په رمضان کې او په رمضان کې بیا بالتحديد په اخرو لسو ورځو کې او د بعضو روایتونو په رڼا کې داسې ویل کیږي چې دا صرف په سخت ورځو کې دا شپه راځي یعنی په یوویشتمه درویشتمه پنځویشتمه اوویشتمه او نهویشتمه په دې شپو کې چې کومه ده نو خاص د دې چانسونه او د دې هغه موقع ډېرې ملاویږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو صحیح حدیث په رڼا کې مونږ دا ویلی شوی چې دا ليلة القدر شپه بالتحديد معلومه نه ده چې هغه کومه یوه ده ډېر خلک د دې اهتمام کوي څوک وایي چې اوویشتمه ده څوک وایي چې نهویشتمه ده او قسمه قسم بدعات په دغه شپه کې کوي او چې د هغې هېڅ قسمه مونږ ته په احادیثو کې څه داسې نصوص او څه د هغې مونږ ته یو اصل نه معلومیږي د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حکمت بیان کړی دی چې حکمت په دې کې دا دی چې دا شپه زموږ نه پټه پاتې شوې د الله رب العالمین مونږ ته دا ښودلې وه لیکن بیرته یې رانه هېره کړله ستاسو د اختلافاتو د وجې نه نو د هغې وجه دا د علما فرمایي چې دې دپاره چې مسلمان د دې اهتمام ډېر زیات وکړي او د دې کوشش ډېر زیات وکړي او څومره چې یو انسان کوشش کوي نو الله رب العالمین د انسان په دې کوشش باندې هم اجر ورکوي په نیت باندې او په کوشش باندې الله رب العالمین اجر ورکوي بیا اگر که انسان دغه شپه راګیره نم کړي لیکن چې دا انسان کوشش کوي او د انسان سره اهمیت وي نو الله رب العالمین دې له اجر ورکوي بلکې که چېرته یو انسان په صدق دل سره او په رښتیا باندې په جذبې سره د دې شپې کوشش کوي نو الله رب العالمین خامخا دې ته دغه شپه په نصیب کوي د دې د شپې فضیلت چې کوم راغلی دی چې په هغې دپاره الله رب العالمین یو خاص صورت نازل کړی دی په آخره سپاره کې دیرشمه سپاره کې الله رب العالمین سورة القدر دا د ليلة القدر د شپې د فضیلت او د اهمیت په باره کې نازل کړی دی الله رب العالمین فرمای انا انزلناه فی ليلة القدر یقینا دا قرآن کریم چې مونږ نازل کړی دی دا مونږ په ليلة القدر په شپې د قدر کې مونږ دا قرآن کریم نازل کړی دی بیا الله رب العالمین فرمایي چې ليلة القدر کې چې قرآن کریم نازل شوی دی نو د دې څه معنی ده یعنی دا څه معنی لري خپله الله رب العالمین فرمایي چې وما ادراک ما ليلة القدر تا ته څه پته ده چې دا ليلة القدر دا څنګه شپه ده د دې چې کومه ده نو څه اهمیت دی بیا فرمایي الله رب العالمین ليلة القدر خیر من الف شهر ليلة القدر شپه چې کومه ده دا د زرو شپو د عبادت نه غوره ده یعنی په زرو شپو کې چې سړی یو سړی عبادت وکړي نو د دغه عبادت نه دا د یوې شپې عبادت چې څوک وکړي دا شپه څوک راګیري کړي په دې کې عبادت وکړي نو دا عبادت د هغې نه غوره دی بیا الله رب العالمین فرمایي چې ليلة القدر خیر من الف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر یعنی په دغه شپه کې چې کومه دی نو ټول ملایک رانازلیږي د دې شپې د قدر او د اهمیت او د فضیلت د وجې نه او خاص ملک چې هغه جبریل علیه الصلاة والسلام دی چې دا په ټولو ملایکو کې غوره ملک دی الله رب العالمین فرمایي چې وروح روح هم نازلیږي چې دا بنا په صحیح تفسیر باندې د دې معنی دا ده چې جبریل علیه الصلاة والسلام هم په دې شپه کې رانازلیږي او بیا الله رب العالمین فرمایي چې دا شپه ځکه د قدر وړ ده چې سلام هي حتى مطلع الفجر دا شپه چې کومه ده نو ټوله سلامتیا سلامتیا ده په دې کې الله رب العالمین کوم انسان ته او خاص کر چې څوک د دې اهتمام کوي چا دا شپه راګیره کړي په دې کې عبادت کوي الله رب العالمین دا انسان د هر قسمه شر نه الله رب العالمین بچ کوي او دا چې کومه ده نو سلامتیا ده د هر سنه تر دې چې حتی مطلع الفجر تر څو چې سحر نه وي راختلی بعضي مفسرین فرمایي چې سلام هي حتی مطلع الفجر دا شپه چې کومه ده نو دا ټول خیر خیر دی تر ده طلوع الشمس پوری تر د طلوع الفجر پوری چې سحر راوخیږي در هغه وخت پوری چې کومه ده نو د الله رب العالمین د طرف نه سلامتیا وي د الله رب العالمین د طرف نه خیرونه برکتونه نازلیږي دعاګانې په دې کې قبلیږي ملایک په دې کې نازلیږي نو دا شپه چې کومه ده نو د دې یو خاص اهمیت او خاص فضیلت چې کومه ده نو هغه د دې آیات او د دې احادیثو د وجې نه بیان شوی دی شیخ صاحب په ليلة القدر کې قرآن کریم نازل شوی نو دا شپه ځکه د هغې دپاره خاص شوه مختص شوه چې علما دلته کې فرمایي چې د ليلة القدر د فضیلت د دې شپې فضیلت چې کومه ده نو یو خو د دې وجې نه دی چې دا قرآن کریم په دې شپه کې نازل شوی دی او بل چې کومه ده نو د دې قرآن کریم فضیلت هغه د دې وجې نه دی چې دا په ليلة القدر کې دا نازل شوی دی یعنی دا د یو بل دپاره د فضیلت
او د اهمیت چې کوم دی نو دا دغې یو سبب او یو وجه چې کوم دی نو علماء د دې بیانوي. همدغه رنګې وجه علماء کرام په رمضان کې بیانوي چې رمضان غوره میاشت ده، ځکه غوره میاشت دی چې په دې کې قرآن کریم نازل شوی دی. او قرآن کریم چې کوم دی نو دا یو غوره کتاب دی، ځکه چې دا په رمضان کې نازل شوی دی. نو بیا په رمضان کې بالتحدید په ليلة القدر کې الله رب العالمین دا قرآن کریم نازل کړی دی، د دې وجې نه چې د ليلة القدر یو خاص فضیلت دی. او قرآن کریم چونکې یو غټ کتاب دی، یو عظیم کتاب دی، نو ځکه الله رب العالمین دا کتاب هم په ليلة القدر کې چې د دغه شپې عبادت د زرو شپو د عبادت نه غوره دی، په دې کې الله رب العالمین انسانان بخي، په دې کې الله رب العالمین خیرونه برکتونه نازلوي، په دې کې الله رب العالمین دا قرآن کریم هم نازل کړی دی. ډېره مننه شیخ، جزاکم الله خیرا. شیخ صاحب، یو حدیث کې راځي چې ان لله تعالی عتقاء فی کل یوم. مطلب د دې دا حدیث ته رمضان په باره کې دی، او مونږ داسې ویلی شو چې د رمضان په تحفو او د رمضان په ډالیو کې یوه ډالۍ د الله رب العالمین د طرف نه هغه دا ده کومه چې په دې حدیث کې بیان شوې ده. نو دا حدیث د رمضان په باره کې دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان لله عتقاء فی کل یوم و لیله لکل عبد منهم دعوة مستجابه. د الله رب العالمین د پاره په هره شپه او په هره ورځ کې په میاشت د رمضان کې عتقاء دي، یعنی داسې انسانان دي چې الله رب العالمین دي ازادي د څه شي نه ازادي؟ د اور نه ازادي. په دنیا کې چې یو کس ازادیږي، یا د جیل نه ازادیږي، یا چې کومه دونه یو غلام د خپل مالک د تسلط او د هغې د ملکیت نه ازادیږي، نو الله رب العالمین هم دا انسانان چې کومه دي د ازادۍ په هره شپه کې په رمضان کې، په هره شپه او په هره ورځ د رمضان کې، په دې کې الله رب العالمین انسانان چې کومه دونه د ازادۍ د اور نه، د اور نه ازادي. او دا په دې وجه باندې چې الله رب العالمین فرمایي د هر یو انسان دپاره په هره شپه د رمضان کې یوه دعا مستجابه ده، خامخا الله رب العالمین دا دعا د انسان قبلوي. نو د دې حدیث مقصد هم دا ده چې الله رب العالمین خاص بندگان چې څوک د دعا اهتمام کوي د الله رب العالمین نه استغفار او مغفرت غواړي، الله رب العالمین دغه خلق د نیران نه، د اور نه الله رب العالمین بچ کړي. بیا څوک د دې مستحق ګرځي چې هغه الله رب العالمین په رمضان کې د اور نه خلاص کړي، د اور نه ول الله رب العالمین نجات ورکړي، هغه یو دوه درې قسمه خلک دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې ذکر په احادیثو کې کړی دی. یعنی یو درې وجې دي چې د هغې په وجه باندې الله رب العالمین د انسانان دا د اور نه بچ کوي، د اور نه الله رب العالمین خلاصوي. یو دا چې څوک د خپل مسلمان رور د عزت خیال ساتي او د هغې نه دفاع کوي په غیبو باندې، په داسې حال کې چې د مسلمان رور حاضر نه وي، غایب وي، او ته چې کومه دی نو د هغه نه دفاع وکړي، د هغه د عزت نه دفاع ته وکړي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه شین انسان به الله رب العالمین د اور نه بچ کوي. نو یعنی د دې معنی دام شو چې باید په رمضان کې خاص کر مونږه د نورو نیکو اعمالو ترڅنګ دا هم وکړو چې د خپلو مسلمانانو رونو د غیبت په ځای باندې د هغې نه مونږ دفاع وکړو، د هغې د عزت خیال مونږ وساتو. او بله دا چې حسن الخلق، یعنی ښایسته اخلاق چې په چا کې وي، نو الله رب العالمین دغه انسان د عتق من النيران الله رب العالمین دا درجه غیله ورکی، یعنی د اور نه بچ کی. من کان هینا لینا سهلا، په حدیثو کې دا شان الفاظ راځي چې څوک د نرم مزاج وي، د خو اخلاق واله وي، نو الله رب العالمین چې کوم دونه دا انسان د اور نه بچ کی. او بل دا چې الله رب العالمین د ير نه چې څوک وجاړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د الله رب العالمین د ير نه وجاړي، نو دا انسان به چې کوم دونه اور ته هیڅ چیرې نه ځي، حتی تر دې پوري چې د کمی غوا اوخی پی چې کومه دي دا بیرته واپس شي فضره، په غولانځي کې لکه څنګه چې په غولانځي نه چې کمی پی راوتي وي دا واپس کیږي نه دغه حیوان ته. نو همدغه رنګه الله رب العالمین فرمایي چې کوم انسان د الله رب العالمین د یرې نه وجاړي، نو دغه انسان به الله رب العالمین هیڅ چیرې جهنم ته نه بوزي. نو د عتق من النيران، د اور نه د بچاو دپاره، دا درې یو اساسي او بنیادي اسباب دي. ډېره مننه شیخ، جزاکم الله خیر چې موږ هم وخت راکړو. قدرمنو کتونکو، د دې سره زموږ نننۍ خپرونه پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې به الله تعالی سپارم. الله پامان. تو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.